بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. زم شیرین زاده یو ورځ د سوات نستاس سره نیغ په نیغه په دې پروګرام کې شریک یم. زمونږ سره نن د ډیر اعزاز خبره ده او ډیر د عزت خبره ده چې د جمهوریت اسلامي د پاکستان مرکزی امیر سینیټر سراج الحق صاحب زمونږ سره په دې پروګرام کې شریک ته، چونکې دا پروګرام د ورسیز پاکستانو په حوالو سره ده او ما ورته دا ریکوست وکړو، هغه زما د ریکوست بالکل قبول کو. هغه دا وویل چې زه د خپل ورسیز پاکستانو لپاره هر څه کوم او دا هغو چې کوم آئنده لای عمل دی هغې نه به هم تاسو آګاه کوو. نو تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم جی، او ډېر زیاته مننه کوم چې تاسو ماته په دې پروګرام کې رالئ. نو صبر سره شیر کوئ جی، زمونږ مسافر چې کوم دي هغه د مشکلاتو شکار دي، قامې ختمې دي، مړي وته پراته دي، مریضان وته پراته دي، جازونه نشته، ټکټونه نشته. نو څه به کوو چې سره او څه لای عمل دی د حکومت د دغه نه تاسو مطمئن یې که نه یې مطمئن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو ستا ډېره شکریا ادا کوم چې په یو ډېر اهم موضوع باندې تا دا پروګرام جوړ کړ، او په دې پروګرام کې به دواړه د خپل پاکستانی رونو او غم او درد باندې به خبرې کوو چې ته پې هم خپه یې او موږ پې هم دلته ډېر درمند یو. او دا وخت حقیقي خبره داره چې ټوله دنیا په تکلیف کې ده، خو د هرې دنیا د خلکو یو ذمہ دار حکومتي او د حکومت مثال د مور او پلار. هغه د مور او پلار په غېږ کې که بچی په زنګکدنه مي، نو هته یو اطمینان چې یاره په ما باندې څوک زړه خوږوونکی هم شته او په ما باندې څوک اوښکې تویونکی هم شته، او زما درد او زما غم محسوسوي. هغه زما مور او پلار دی او د حکومت مثال د مور او پلار. او زمونږ په دې خپل وطن کې دا لویه مسله ده چې د حکومت نه هغه شان توقع نه کیږي. اگر چې دا وبا دلته راغلی ده نو اچانک نه ده راغلی، او دا د نورو ملکونو نه مونږ ته رستو راله. دا وخت مونږ د یو ډېر لوی مشکل سره مخامخ کړي وو. پاکستان د خلکو خبره خو به رستو کوم، دا وخت زه د ورسیز پاکستانیانو خبره کوم. ستا د دې خبرې سره زما اتفاق دی. زما نن هم رابطه شوې ده سعودي عرب او د امارات د خلکو سره، پرون مې هم رابطه وه، د شپې نیمه شپه مې هم رابطه وه، او مستقل د دې حجرو سره او هلته کې د موجودو پاکستانیانو سره زه په رابطه کې یم. پرون په یو دیره کې مړی پروت و، او هغه د هسپتال ته د وړو لپاره انتظام او امبولینس نه و. یا ماخوتن په فوټ پات باندې یو بل لاش پروت و، او د هغه د اوچتولو انتظام نه و. په دې ټولو مسلو باندې ما نن ډېر په تفصیل سره د پاکستان وزیر خارجه جناب شاه محمود قریشي سره خبرې وکړې، او هغه ته مې څلور تجاویز ورکړه. اول تجویز خو مې دا ورکړه چې په سفارتخانو کې یو ہیلپ لائن قائم کا، سپارے کی 24 گھنٹے عملہ موجود ہے، او دا اغه نمبر ټول پاکستانانو ته معلومی چې د نیمې شپې چې چا ته ضرورت نو چاغه لائن باندې د سفارتخانه سره رابطه کوي. دویم تجویز می دا ورکا چې تاسو په دې سفارتخانو کې یو ہیلپ سنټر قائم کړئ چې پاغه کې امبولانس هم ولاړی، او پاغه کې ایمرجنسی بنیاد باندې د ډاکټرانو یو ټیم هم موجود دی. په کومو حجره کې یا په کوم یو ځای کې زموږ پاکستانی کمیونټی ته مشکل شي، او هغې ټیلیفونو کې چې ایمبولینس هم رسي، زیر دی چې د سعودي عرب یا د اماراتو د حکومت ایمبولینس انتظار کوي، نو چې زموږ د سفارتخانې خپل ایمبولینس او د ډاکټرانو خپل ټیم. دا بالکل ګران کار نه دی. دلته مونږ په دې پاکستان کې د الخدمت فاؤنډیشن تحت دغه شان انتظامات کړي دي، سنټر هم قائم کړي دي، ہیلپ لائن هم قائم کړي دي، ایمبولینس هم پکې ولاړ دي. او دا وخت تقریبا 1500 ډاکټران زموږ په پاکستان کې دا آن لائن موجود دي. نو په بار دنیا کې خدا ګران کار نه دی، ډېر په اسانه باندې کېدای شي. درېمه خبره نن ما شاه محمود قریشي صاحب ته وکړه چې دا وخت تقریبا 1,15,000 خلکو دا د ټیکټ لپاره اپلای کړی ده، او د پاکستان حکومت د دې خلکو د راوړو کې د اوسه پورې فیل دی. هغه ماته دا خبره ښکاره کړه چې صوبایي حکومتونه په خپله نه غواړي چې دا خلک زر راشي، او هغه په دې خبره یریږي چې را دیلو بیا کورنټاین سنټر موږ چرته ورکو، او دوی ته به په لیبارټرو کې د ټیسټونو سه انتظام به کوو.
دا غی تجویز ما ورک چې دوی په کوارنټاین سنټر کې ساتلو په ځای باندې دوی ته اپشن ورک چې دوی خپل کورونو ته لاړ شي او الته کوارنټاین شي، او دوی ته اپشن ورک په خپل زګونو کې ځان په معاصره کې کې البته دوی ته د ایرپورټ نه د کور ته رسیدلو لپاره ایمبولینس سرویس او د ګاډي سرویس انتظام پکار دی، او دا پر میں مرتور کړ چې په کوم ځای کې تاسو ته کوارنټاین سنټر جوړول ګراني، جماعت اسلامی د الخدمت فاونډیشن په ذریعہ باندې تاسو دا ټول سہولتونه درکولای شي. دریمه خبره ما دا ته ورکو چې کوم 1200 روپۍ اعلان حکومت کړی دی چې دا به موږ د کرونا وایرس د وبا د متاثرینو لپاره به خرچ کوو، نو په دې کې خو د اوورسیز پاکستانیانو هم حصہ او برخه او د هغوی حق هم شته، لہٰذا هغوی ته دا ټکټ هم تاسو ارزان ورکوي او دا غوی د پاره د سپیشل تیارو انتظام هم وکي، او دلته چې راشي نو دا غوی په لیبارټرو کې ټیسټ هم مفت کوي، ځکه چې دا د غوی په موږ باندې حق دی. اخر دا خو یو خلق دی چې هر کال 40 ارب ډالر پاکستان ته ورکوي، او هر حکومت سره تعاون کړی دی، کله چې اپیل کړی دی دې خلکو لبیک ویلی دی، نن په هغه باندې یو تکلیف راغلی دی، نو موږ ولې په سترګې پټې کړي دي او ځان هم پې کوم کړی دی او ځان هم شمکور کړی دی. نو په دې باندې نن ما د شاه محمود قریشي سره خبره وکړه، هغه زما سره وعده خو وکړه، البته د خپلې خبرې له د زور ورکولو لپاره سبا 11 بجې مونږ په پېښور کې یو مظاهره علامتي مظاهره خوده غټه مظاهره ده، علامتي مظاهره ده، دا لږ تاسو کلیر کړئ، دا مظاهره ده دې لپاره کوو چې حکومت ته مونږ یو پیغام ورکو که چېرته زمونږ په دې خبرو باندې تاسو غږ ونه کړئ غوږ ونه ګروئ، نو بیا مونږ په لوی پیمانه باندې هم مظاهرو ته به چمتو یو او تیار یو. ضرور مونږ په سینټ کې خبره کړې ده، ما په قومي اسمبلی کې خبره کړې ده، زه د هرې جمعې په خطبه کې هم د اوورسیز پاکستانیانو مسله چوتوم، او تاسو ځان لا وارث هم ګڼئ، مونږ ستاسو د دې حقوقو دپاره یو مکمل جنگ ته ملاتړ کړی دی او ملاتړی دی ولاړ یو. بالکل ٹھیک، تاسو د سفیر د کارکردګۍ نه مطمئن زمون سره خلک پر رابطه کې دي او بار بار دا سوال کوي چې یاره سفیر چې کم دی هلته کې په سعودي عرب کې دا کارکردګۍ بهتر نه ده، ولې چې تقریبا بیگا وینا کېده چې 120 مړي چې کم دی نو هغه د شمسی اسپاتال له پای کې پراته دي، نو دغه حواله سره تاسو وایئ چې حکومت په دې باندې مخکې ولې نه ځي، ولې داسې اقدامات نه کوي چې زمونږ د خلکو تاسو کوم تجویز ورکو؟ نو دا خو بهترین تجویز دی، دا خو چونکې جنگ دی هنګامي بنیادونو باندې او جنگ روان دی د کرونا سره، نو په کار نه چې دا باندې غوښ د سفیر په حواله سره تاسو وایئ چې دا کارکردګي د بهتر کول لپاره څه کول پکار دي؟ اصل کې د حکومت سره دلته هم څه انتظام نشته دی، او دا او لون او کون حکومت ته او که زه درته د ړه خبره وکړم، نو د اوسه پورې په دې حکومت کې ته داسې ځای نه شي منتلی چې ته هلته یو ټلیفون وکړې او هلته به تاته څوک ریسپانس درکړي یا څوک ځان ذمهدار ګڼي، او که ته چېرته یو خلاف خبره وکړې چې د حکومت ولې اوده دی، نو تاته به یو زر او په لکونو کنځلې شروع شي او په تا به الزامات لګا شي، او چې څوک تجویز ورکوي د ټولو نه زیات رد بد هغې ته ویلی کېږي. خو مونږ په سینټ کې هم ډېر په دلیل دا خبره کړې ده او بهر هم دا خبره حکومت ته کړې ده چې نه په دې وطن کې د مړو انتظام تاسو وکړو. دا ګورئ چې دلته کې چې د مړي سره کم حشر کېږي، او یو سړی باندې چې کرونا وایرس وبا هغه پازیټیو ټیسټ راشي، نو هغه داسې ده لکه د هغه خلاف چې د دهشتګردۍ پرچه کټ شوه، او هغه یو لوی جرم وکړو، هغه یو لوی مجرم شو، او هغه غل او ډاکو شو، او دا بیا خخ کوي او دا دله خواله مورځي. الله ر چې دا بیماری د الله د طرف نه ده، د بیمار سره همدردۍ ضرورت ته، هغه ته د تسلۍ ضرورت ته، او هغه ته د لارې د خوبو ضرورت ته. خو دلته چې کم بد حشر دا زمونږ د پاکستان نه مړو سره وشو، نه په امریکا کې شوی دی، نه په برتانیا کې شوی دی، د ټولې دنیا چې کم ایرلاینز دي هغوی د خپل وطن شهریان د دنیا د هر ګوټ نه راوچت کړو خپل وطن ته راوړو، صرف او صرف د پاکستان خلک پاتې دی چې د دې سفارتخانه نه ریسپانس ورکوي، نه فوري طور ټلیفون چوتی. او دغه وجه ده چې مونږ پرون ما صدر پاکستان ته، وزیر اعظم د پاکستان ته، وزیر خارجه د پاکستان ته، او حتی چارمی چیپ ته هم دا خبره کړې ده چې
چې دا حکومت او دغه خو په کار چې تاسو ورته وای چې هر راپاسي او پرې تکلیف په وخت کې تاسو را پاکستانیانو تعاون او مرسته او ملاتړ وکي، نو زه په دې باندې ډیر زیات شرمنده یم تاسو ته چې د دنیا هر ملک سفارتخانه فعال ده او هر ملک حکومت فعال ده د خپل خلکو لپاره د خپل شهریانو لپاره، خو د پاکستان واکمن په قبر کې ودی نه په جګړو را پاسي نه په آوازونو را پاسي، خو بهرحال هر سړی په خپل وس باندې پړلی. دا وخت تقریبا الخدمت فاونډیشن په پاکستان کې د 50 لکو خلکو ته خپل امدادونه ورکړه، ستاسو دلته کورونو راشن ورسو، علاج سہولتونه ول ورکا. ولې بهر دنیا کې زدا منم چې تاسو اپنے مدد آپ په بنیاد باندې بے انتہا د یو بل سره تعاون کو، خو مانن شاه محمد قریشی ته وای چې په اجرو کې ډیر خلک دے، چرته شلو کسانو گنجائش ته الته 50 کسان پراته دي، او د اغه د وجه نه چې یو ته بیماری لګیدلې دا نور تر رسیدلې دي. نو د سعودي حکومت نه مونږ دا ګیله نه شو کوله، دا غي خپل مسائل دي، زمون خپل مسائل دي، دا ټول ځمداري زمون خپل ده. مونږ سفیرانو ته هم دا خبره کړل چې پیسو خو کمې نشته، 200 ارب روپے اعلان شوے دے، لہٰذا کدے ایمبولینس ضرورت عام استعمال کا، کدے ڈاکٹر ضرورت عام استعمال کا، کپ اسپتالوں کدے دوائی ضرورت عام استعمال کا. او نن ستارے دے پروگرام پو ساتت مانے زدہ سعودی عرب کے دے پاکستان سے پھر تمویم، او پا اماراتو کم دے پاکستان سے پھر تمویم، کستاو سر فن کمی نو من جماعت اسلامی بدل تا چندو کو خوچ دارون رانا دا بیماری خپن کی خراب رانا نکی او ذہنی بیماران رانا نکی. دلتے والدین او بچی پا جڑا بانے مڑو شو، اول تاغوی پا تنگو کمرو کی پراتی ری دے تپو سے سوک نشتا دے، نو سپیر تا زدہ خبر کوم چی دے دے مور او دا پلار پشان کردار ادا کی، او منگ دا غنم دا دی کردار ادا کولو توقع ساتو. جی بالکل، بلې خبر جی تاسو په نوټس کې راولم، تاسو په نوټس کې چونکه تاسو د پاکستان یخ سیاستدارانو کې او یخ لیډرانو کې تاسو شماره گئی، زه به دا خبر وکړم. مزي پېښور ایئرپورټ چونکه د نورو جادون د پارک کولاو د کم چې د دوبۍ د شارې جبه غیره خو دغه نه د سعودي عرب نه پلیډونه نه لازم یو هغه نن وزیر اعلی خیبر پښتونخوا یو سټیټمنټ جاری کړی دی چې دا هم کولاو شو د سعودي عرب د پاره به هم جازونه برازي. خو یو استاد خپل دا ورې د غواړم چې تاسو د دې مطالبه وکړئ جازونو په تعداد کې اضافه وشي، ولې زموږ داخله کې پاپته کې یو جازي یا په میاش کې یو جازي نو دا خو په سلور کال کې هم داخله نه ختمیږي. نو یو خو تاسو دا مطالبه هم وکړئ چې مطلب دا خلک جازونه زیات کړي. بل زما چې سوال دی، زموږ د پروګرام دوه میاشتې وشو چې یو دا پروګرام چې کوم دی په دې کې د ورسیز پاکستانیانو چې کوم مسایل دي هغه باندې موږ په راهراس خبرې کوو، نو په دې پروګرام په وساطت په شروع سره ما دا خبره کړې وه چې دا قرنطینا سنتر موږ د پاکستان باندې زما جان قربان زما مال قربان زما بچی قربان زه دغه خلاف نه مزما لاهور هم زما پاکستان صدا ملتان هم د فیصل آباد هم د کراچي هم دا خو زما خیبر پښتونخوا چې کوم ده زما یو ایئرپورټ ته دا خو ته آن کا دا خو ته چالو کا او د قرنطینا سنتر ته الته کولا کړی دي. نو آیا تاسو دا هم اپر کولای شئ چې موږ قرنطینا سنتر هم ورکو په دې حواله سره چې تاسو خبره واړم؟ خو ګرورا د پاکستان کې مسلې نور هم ډېر زیات دي، خو دا وخت مونږ دیرش هسپتالونه د خدمت فاونډیشن د طرف نه حکومت ته اپر کړی دي، او په هغه کې پرایورټي او ترجیحي بنیاد باندې دا خبره کړې ده چې د کراچۍ او د لاهور او د اسلام آباد او د پېښور او د کوټې او د ملتان په ایئرپورټ چې کوم خلک د بهر نه راشي زمونږ د اسپیټالونو د دغه رونو د علاج د پاره دا حاضر دي. مونږ ته دا خبره راورسېدله چې د صوبایي حکومتونه په خپل د غواړي چې دا د بهر خلک د زر ناراضي او دا د فلوي تعداد کې ناراضي، او هغه باندې دا جوړ کړل چې زمونږ سره لیبارټریان نشته ده، او مونږ دومره ټیسټونه نشو کولای، او مونږ دومره کوارنټاین سنټر نشو قائمولای. نو تاسو دا پته به چې الخدمت فاونډیشن په پېښور کې دوی ته کورنټاین سنټر ورکړی دی، حتی چې دغه خیبر پختونخوا د حکومت پولیس لائن کې خپل کم کورنټاین سنټر دی، نو هغه تم ټول انتظامات او د خوراک سکا دا مسائل دا د خدمت فاونډیشن په ذریعہ باندې مونږ رسو. نو مونږ د دې ټول ذمہ او د بوج چتولو د پاره مونږ سره تعاون ته تیار یو، په سبا مونږ په پېښور کې په دې نقطه باندې مظاهره خوځې ده
چې کوم د خیبر پختونخوا خلق دی په عرب اماراتو کې او په سعودي عرب کې دا د کراچۍ یا د لاهور او د اسلام آباد په ایرپورټ باندې نه کوزی، دا د خیبر پختونخوا ته را رسی، دا د پېښور ته را رسی، ځکه چې دا د هغوی خپله خاوره ده او ایرپورټ موجود دی، دا ارینجمنټ او د انتظام ضرورت دی، نو دا د حکومت د وس نه بهر نه دی. خدا ما ته نن وزیر خارجه په خپله دا خبره وکړه چې د حکومتونو د صوبایي حکومتونو وینا دا ده چې مونږ ته ډېر خلک مه راولئ، ځکه چې بیا مونږ علاج نشو کولی، انتظام نشو کولی. نو ما دا مشوره ورکړه چې خیر دی، دا خلک به خپلو کورونو ته لاړ شي، دوی به مونږ ایجوکیټ کړو، دوی به په خپلو کمرو کې کورنټاین شي، ځکه چې حکومت خو څه دارو نه ورکوي. د دې خود دارو دغه پینډول ګولۍ ده او پیراسټامول ده او د تبې ګولۍ ده، نو دا هر ځای کې اویلیبل ده او زمونږ خلکو سره ایجوکیټ شو چې څوک هم په دې بیماری کې بیمار شي نو خلک دا هغې نه ځان هم ساتي او هغه هم د نورو نه ځان ساتي. بهرحال دا وخت یو اجتماعي مسله ده، زمونږ همدردیانې درسره دي. په 5 تاریخ باندې زمونږ د سینټ اجلاس دی او زما په ایجنډا کې اولنۍ خبر هم د ورسیز پاکستانیانو ده. زه تاسو ته تسلي درکوم چې مونږ په پاکستان کې پوکل پرسن جوړ کړی دی خاص د دې لپاره چې تاسو ته کومه مسله تاسو هغې باندې ټلیفون کولای شئ، خبره کولای شئ. په پاکستان کې هر ځای کې تاسو ته د تعاون، د تړون، د علاج، د کورنټاین سنټر هر قسم ضرورت دی. نو جماعت اسلامی پاکستان په پېښور کې او په کراچۍ کې، په لاهور کې، په ملتان کې او په کوئټه کې زموږ دا ټول مرکزونه ستاسو د خدمت لپاره اویلیبل دي. موږ به د حکومت په ګریبان کم لاسارته ستاسو د حقوقو لپاره او چې ذاتی طور او د جماعت په سطح، د الخدمت فاونډیشن په سطح ستاسو کوم خدمت ته انشاء الله تعالی نو موږ هغې ته لاس په نامه ولاړ یو. ډېره مننه جی. بل یو سوال دی زما، چونکې تاسو خلق پالو کوي، تاسو د دې پښتونخوا سره تعلق ساتئ او دا د پښتونخوا لپاره یو اعزاز هم دی چې د پښتونخوا د جمهوري اسلامي داسې منظم پارټۍ امیر چې کوم دی تاسو راغلي، زموږ لپاره فخر دی، زموږ لپاره یو ډېر لوړ د عزت مقام دی. دا سوال مې دی جی چې زموږ دا خلک دا کرونا وایرس چې کوم دی او دا کرونا وبا چې کوم ده په دې مذاق اوړوي، څوک د دې ایسو پیس خیال نه ساتي، د یو بل سره مل ملاپ او اسم نه کې، دا پیغام څه ورکوئ جی؟ زه خپل ټول ورونو ته دا خبره کوم چې وبا اول ځل نه ده راغلی، دا په دنیا کې شپاړسمه وبا ده د نوح علیه السلام نه پس، او دا آیسولیشن تیوري دا د مغرب نه ده، دا اول ځل دا تیوري مسلمانانو په شام کې خپله کړې وه چې په وبا د وجه نه 5000 لخکرو خلک صحابه کرام وفات شو، حتی چې ابو عبیده بن جراح پکې وفات شو، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات شو، حضرت حارث بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکے وفات شو، حضرت یزید بن ابو سفیان پکے وفات شو، او دار طول دے لخکر و مشران چی وفات شو، نو عمر بن العاص آخر خپل لخکر تا حکم وکو چی تاسو غرونو تلار شے، غارونو تلار شے، اوزان لزان لکینی، اوزان دے وبانا محفوظ ساتی، او سلور میاشتے اغیب آغا غارونو کے پتناستو. ستا په علم کې راولم چې دغه شان دا کرونټاین چې کوم تصور دی دا هم د مغرب تصور نه دی، دا چې په شام کې، په اندلس کې، په غرناطه کې کله دا وبا رااله نو ابو علی سینا اول ځل څه خلک راونیول، او دا یو ډیر لوی حکیم هم و، ډاکټر هم و، او علیم هم و، او هغه سولی خورده هغه خلک په یو ځای کې بن وساتل، د هغې د وجې نه هغه د هغې وبا نه بچ پاتې شو. نو هغه عمل تا دے ایکشن تا اوی 40 وے سلی خور دے 40، نو چې د یورپ نه خلق رااله نو اوی دا ټک از دکا د 40 او دا سلی خور دے ځان متکب کول او په ځان لزای کې کې ناسل، نو چې ال تبیا لال نو د دې 40 نو می قرنټینا کې خورا، او بیا هغه قرنټینا مخ کې لال نو دا قرنټاین شو. نو دا دواړه تیوري چې دی دا د مسلمانانو د وجه نه د وبا په دوران کې عامی شوی دی. دریمه خبره دا کوم چې زمونږ زخپل پرون د خیبر پختونخوا د هغه دل پورې مې سفر وکړالم، نو چې چا به پرهیز کوو نو چې دا یریږي، او چې چا به پرهیز نه کوو چې دا ډیر غیرتی دی. خو حقیقت دا دی چې زما خپل په جنګلو ډاکټران دا په دې بیمارو باندې اموختم شو او وفاتم شو. زما خپل دورونه دواړه ډاکټران دي، یو په تیملګره کې ډاکټر دی او یو په
خیبر ټیچنګ هاسپټل کې ډاکټر دی، دواړه بیماران دي. زمونږ دریم لوی ډاکټر د خپل وطن ډاکټر یوسف علی، او دغه شان بشمار یو لوی لیست دی چې دا زه تاسو ته ګرم. د صوبایي اسمبلی ممبران، د قومي اسمبلی ممبران، سیاسي لیډران دا وخت په دې بیمارو کې مبتلا دي، او دا وین دا پیغام دی چې هغه سړی باندې خبر شي چې په تیره شي، نو لیدلی او نالیدلی کې د ځمکه او آسمان فرق دی. د دې وجه نه دا نه بېغیرتي ده، دا نه بزدلي ده چې چرته د غیرت وخت راته هلته بیا غیرت خایو، خو دا وخت ځانم محفوظ و ساتی او بلم محفوظ و ساتی، او څوک چې احتیاط کوي نو زما دا خیال دی دا د ځان سره انصاف کوي او د بل سره انصاف کوي. د دې وجه نه انصاف کول دا د مسلمان د ایمان تقاضا ده، او دې وخت کې دا انصاف دا ده چې د خپل بیماری نه هم ځان محفوظ کا او د بل بیماری نه هم ځان محفوظ کا. بالکل ٹھیک. بل با جی ما جکم زمنگا ورسیز پاکستانی دی مسافر دی زمنگا اغا چونکہ زما سره دوم میشت جی رابطہ دا، او زما سره زله که هم دې سپیل کوم چې زم مسافر یم، اغا هر یو کس رات لغ واڑی جی، هر یو کس مطلب دار پریٹنشن کې دی چې یاره زب بس وال وته ولاړ. چونکہ اس پاسو دی عرب کیا کرپی کیوں نگل نرمی رالا، با دوبائی کیوں نرمی رالا، اگو تا سب پیغام ورکو جی چاہا سبرا تحمل مظاہرہ ہو کی کنو ہندکی ہو کنکا مکا منگ دیرا ہو جی. طول ارنو تداویم چی دادا اللہ دا طرف نیو امتحان دے، او اللہ پاک دے منگا اتا سٹول پر امتحان کے پاسم کی، او اللہ پاک دے دے وابانا منگا خلاسم کی. ما ننم دا وزیر خارجہ سا دیر پکلا کا خبرہ کڑے دا صدر تم پیغام لے گل رہے چھے اللہ دا پارا دا فلائٹس دیر کئی، دا پاکستان سر جازونو کمی نشتا، او کہ پی اے کمی نور جازونو لے پیسے ور کئی چارٹر کئی، او دا خلق خپل وطن تر اور سی کم از کم چھے بیماری او مرگ او جون دا پخپل نیٹر اغا نرس تو کی گی نمخ کی گی، خو اطمینان او تسلی خو بدے خلق تا میلاو شی. خدا دا حکومت خپل او پالیسی دا وسا پورے چھے دا خلق پلوی تعداد کے راوستل نغواری، زکه وای چې دای لو بیا مونږه ټیسټونه د کم ځای نه کاو، لیبارټری به ورله د کم ځای نه پیدا کاو. خدا ډیره غلطه تیوری ده، د دې خلکو رای راوړل په کار دی، او مونږ به په دې باندې ان شاء الله پوره زور ارته مونږ ستاسو سره ولاړ. مونږ ته دا خبر هم پته لګېدلې ده چې د ضرور ټیکټ هغه په 2000 شوی دی، او د 2000 ټیکټ هغه په 1000 شوی دی، او داسې ظالمان دي. سخت وخت کې هم هغه پیسې ګټل غواړي، کمیشنونه غسل غواړي، او خپل جیب د کول غواړي. مونږ به د خلکو سره حساب کتاب هم کوو. تاسو لا وارث نه، مونږ تاسو په شابانه ولاړ یو. زه په سنټ کې تاسو نمائندګي کوم، زه په کوسه او په چوک او په بازار کې تاسو نمائندګي کوم، او مونږ تاسو ترجمانیم کوو ان شاء الله تعالی. غم او تکلیف او درد دا وخت به تیر شي، خو دی حکومت چې د ورسیز پاکستانیانو سره کم ظلم او زیاتی وکړو، زما خیال چې دا داغ به همیشه جوندے و پاتی دا داغ با ختم نشی. بل جی که تاسو دا کولا مظاہرہ یو کولا علامتی مظاہرہ بھائی، چونکہ تاسو خپل باندې سوپیز بخیال ساتے، خلق با کراؤڈ با دیر نجمع کوئی، دا وہ زمان یقین دے تاسو بداغی خیال ساتے. خو زمانگ آتے که دا اطلاعات بیگار آگلی جو تقریبا سے 120 میتون چی کم دی زمانگ پراتے دی سب کے دا کرونا وائرس نو وفات تی، او سم اطلاع دا غی دی دا غی دا پارا سب بدا کوئی جی حکومت تسو آئی جی دا غی دا پارا خصوصی جاز پوشی نو خبا نیجی ګوره جی. دا خو مونږ حکومت ته ویلی دی چې سفارتخانو ته فنډ مهیا کوي، چې د کوم ورونو د کپن مسالې، د کوم ورونو الته کې د ایمبولنس مسالې، د کوم ورونو د علاج مسالې، او دې ځینه د ایمرجنسی په بنیاد باندې د ډاکټرانو ټیمونه الته بوزي، الاونس ولور کوي، پیسې ورله ډېرې ورکوي. کې دا چې ډاکټران شته زموږ سره، چې حکومت هغوی ته الته د بوتلو دپاره وایي، نو هغوی الته تلو ته تیار دي چې په دې حجرو باندې دا ټیمونه زموږ وګرځي، او په معمولی دوایا باندې دا خلق حقیقی خو هغه دوایا نه هلته شته نه، او هغه تسلی نشته، هغه وسله نشته. نو په دې وجه باندې حکومت دا وغواړي زمونږ دا ستونزې ان شاء الله ختمیږي، او حکومت به مونږه مجبوره کوو. نو ستا د دې پروګرام په حوالے سره یو ځل بیا خپلو وروڼو ته تسلیم ورکوم چې مونږه د هغې د حقوقو لپاره مکمل جنگ به هم کوو، او د حکومت نه هم دا مطالبه کوو چې نن ما کم څلور نکاتي مطالبه د حکومت نه کړې ده، چې په هغې کې په سفارت خانو کې هیلپ سنټر قائمول دي، چې په هغې کې ایمبولینس ولاړې هیلپ لائن قائمول دي، چې په هغې کې 24 گھنٹې خلک حاضرې، او په هغې کې ټکټونه ارزانول دي، او هغې کې سبسیډي ورکول پکار دي،
او سفارتخانو ته پکار دی چې د خلکو د راوستو د پاره دا جازونه بوکینګ وکړي او په لوی پیمانه باندې دا خلک په هفتو دوه کې خپل وطن ته راورسي. ځکه وایي چې که درد او که غم او که مرګ او که ژوند دی چې سړی په خپلو کې نو هغه اسانی، چې په مسافرۍ کې نو مسافرۍ یو عذاب دی او وبا ور پکې بل عذاب دی. زه ستا یو ځلې بیا شکریا ادا کوم، ان شاء الله ستا د خبرو نه ماته یو نوی او سلام میلاو شو چې زه زما پړه کې کم درد دی نو زما سره نورم شریک خلک په دې کې شته. ډیره زیاته مننه کوم جی ستاسو، یو جهان مننه. الله دې ستاسو په عمر کې برکت واچي، الله دې ستاسو نه د پاکستان د قوم خدمت والی او الله دې ستاسو په شان لیډران موږ لرا کې. ډیره زیاته مننه د تاسو ما سره شرکت ونه کو، چې تاسو د غریبو د خپل ورسیز پاکستانو سره شرکت وکړو، دا غویو دا درسي وکړه. نو ډیره زیاته مننه جی، په لوی الله سپارم، خاد او آباد اوسئ. تاسو سینیټر سراج الحق صاحب چې کوم د جماعت اسلامي مرکزی د پاکستان امیر دی، دا خبرې تاسو واوري دي انتهایی بهترین خبرې، چونکې زمون د پاره دا ما صرف د دې لپاره تاسو ته راوستو چې داغه تاسو دا هغه دا خبرې مو واوري دي، داغه هغه جذبات هم تاسو واوري دو، تاسو سره هغه ما شیر کړو. ولې چې مونږ نن سبا په کوم مشکلاتو سره زمون حل یو، زمون های لیول چې کم دی د هغه لیډرشپ هم زمونږ په غم کې دی، هغه په فکر کې دی، او هغه تاسو لپاره هلې ځلې کوي، بی فکر نه دي. لږ د برداشت مظاهره وکړي، لږ د صبر او تحمل مظاهره وکړي. ان شاء الله زه امید لرم چې خدای پاک به دا ټولې ستونزې به زمون ختمې کړي، تاسو خپل کورونو ته د خیر سره راځي. زما دا دعا ده چې الله یو پټک منګول خپل خپل کورونو ته د خیر سره خپل مور پلار لا خپل بچو لا راولا، او دا مشکلات ته الله تاسو حل کی. زه به تر هغه پورې بقلار نه کینم تر سو پورې تاسو مشکلات حل نه، او دا आवाज به د قشان فاطمه او تاسو سره بشانه بشانه اختر مم تاسو سره مناو کو، وزه بغیر اختر نم تاسو سره ما، او ان شاء الله دا आवाज به فتو به خیری، او زمنګ لیډرشپ چې کم دی هم تاسو سره ولار دی. ان شاء الله الله دې زمنګ او تاسو مدد وکي، او الله دې پاکستان نه او د پوره دنیا دا وبا ختم کی. په لوی الله شمارم حسابو ما چې مطلب په لوی الله دا کوم، او بیا به ان شاء الله بیا به ملاقات کوو په 10 بجې باندې په خپل پروګرام کې بیا راځو. نو د الله په امان.